د خوست دا شمېر اوسېدونکي د مرکز اړوند د سړبني په سیمه کې د شاوخوا 100 مړو پر یو پخواني ډلییز قبر راټول شوي دي. په دې ډلییز قبر کې چې د یو چک ډیم د جوړولو پر مهال رابرسېره شو، د مړو د سر او وجودونو یوازې هډوکي او د وژل شویو کسانو د جامو او پګړیو ټوټې او خراب شوي بوټونه او څپلۍ پکې وې. د خوست ښاروالۍ مسؤلین وایي د دوی موندنې ښیي چې ممکن دا کسان څه باندې 4 لسیزې وړاندې پر افغانستان د پخواني شوروي د یرغل په کلونو کې په همدې ځای کې وژل شوي او بیا د بولډیزرونو په واسطه ورباندې خاورې اړول شوي وي. صحنې بعضې وسایل موږ پیدا کړل چې مثلا یو ساعت ده چې دا موږ کله ګوګل ته ور کړو نو دا تقریبا داسې وښیه چې په 1900 کال کې جوړ شوی دی. همداشان دا پیسې چې کومې دي دا چې کله موږ ولې تاریخ په شاید اندې تاریخ وخت پیسې چې هغه وکړي دا جوړ شوي دي. نو بل دا چې دا کومې جسدونه چې دی کوپړی دي کوپړی په دې مرمیو ویشتل شوي وي، اوس هم هغه کوپړی کې بعضې مرمۍ ښخې وي. او بل دا چې هغې وخت بعضې علما کرام دا پته لګېږي چې د وخت علما کرام چې په خپلو پټکۍ باندې تړل شوي دي، بعد له هغې نه بیا سرونو باندې ویشتل شوي دي. د هغه وخت د قربانیانو د کورنیو غړي وایي په افغانستان کې د شوروي پلوه حکومت د واکمنېدو په کلونو کې یو شمېر قومي مخور، پوځي منصبداران، علمي او روحاني شخصیتونه دوی سره د فکري اختلاف په وجه بندیان، شکنجه او حتی ووژل شول. زموږ والد صاحب چې په 1958 کال د حمل په 8مه ورځ د خلقیانو د حکومت لخوا په مساخیل ولسوالۍ کې ونیول شو او یوه میاشت د خوست د امنیې په قمندانۍ توقیف و تر یوې میاشتې پورې موږ ولید. د هغه نه وروسته بیا موږ دا ونه لید، بیا چې هر چا نه پوښتنه وکړي یا څه ګګنې وکړي هغه و چې هغوی به راته ویل چې یو بل چېرته نقل شوی دی. خو بالاخره وروسته دا هم راته د ځینو خلکو لخوا ویل کېدل چې پورته د څړبني یا د وچې خوړو په ګوړیو کې امکان لري چې ولته په شهادت رسولی وي. د ورکو شوو کسانو د کورنیو غړي وایي دوی لپاره له هغه وخته بیا تر اوسه تر ټولو ډیر ځورونکی حالت دا دی چې د وخت واکمنو به چې کوم کسان له محکمې پرته ووژل د هغوی شهرت به یې نه خپراوه او د شپو په تیارو کې به یې په پټه پوځي پولیګونونو کې په ډلییز ډول تر خاورو لاندې کول. دغه کې میږه نیکه وه د حاجي صاحب خنالدین په نوم، دا قومي مشر و، د زدرونه کوم مشر و. کله چې حاجي سالم ونیو هغه نه وروسته یوه ورځ وروسته یې دا یې ونیو. نو په دا وخت کې دوی د خلقیانو حکومت و. موږ ډېر کوشش وکړ چې خلوص یې کړو خو خلوص مو نه کړه او دوی وویل چې موږ کوبل ته وړه، خو کوبل ته یې نه وړی، بس لاته یې ختم کړی وي. یاد دې وي له دې وړاندې هم په افغانستان کې د شوروي پلوه نظام او وروسته د پخواني شوروي د یرغل همدارنګه کورنیو جګړو او په ټوله کې د تیرو 4 لسیزو په جګړو کې د وژل شویو افغانانو لسګونه ډلییز قبرونه موندل شوي دي.